روژه مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دی لسبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. دا پیغام تلویزیون دا پیشلمی خپرونه محترم ولیدونکو او کتونکو، نن یو ځل بیا ستاسو سره په دې پروګرام کې مونږ حاضرېږو. زمونږ سره به نن یو ځل بیا مولوی صاحب احسان الله ساجد موجود وي. دا چې د رمضان مبارکه میاشت ده، د الله رب العالمین د یووالي میاشت ده، د الله رب العالمین د عبادتونو میاشت ده. په دې میاشت کې عبادت الله رب العالمین ته ډېر بهتری دی، د تقریبا د فرض عمره ثواب ورکوي. دا ټول د الله رب العالمین د یووالي د وجې نه کېږي. د دې وجه نه نن به د مولوی صاحب محترم سره د الله رب العالمین په یووالي او د هغه د توحید باره کې خبرې کوو، او د هغه نه به پوښتنې کوو، هغه به مونږ تاسې ته جوابوي انشاءالله. لومړی سر کې که راته ووایي شیخ صاحب محترم، چې د روژې او د الله رب العالمین د یووالي د دې دواړو ترمنځ څه ربط دی، که علاقه او ربط د دغه راته بیان کوي. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الأمین، اما بعد، ستاسو ډیر مهمه او بهترینه پوښتنه ده. بلکې که زه دا ووایم چې د مسلمان د ژوند خلاصه هغه د الله معرفت دی، او د الله یووالی دی، او د الله عبادت دی په ټولو عباداتو کې. او که موږ وګورو په احادیثو کې د روژې او د الله د توحید خاص ربط او مناسبت راغلی دی. په دې باب کې ډیر احادیث راغلي دي. حدیث دی صحیح بخاری کې دا حدیث موجود دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې کل عمل ابن آدم له الا الصوم فانه لی وانا اجزی به. وایي ټوله د بني آدم او د انسان ټوله عبادات عملونه هغه د ده دپاره دي، مګر روژه هغه خاص ما دپاره. اوس که موږ وګورو د روژې دا یو د الله رب العالمین د خواست چې یو انسان په یو عبادت باندې مکلفه کیږي، امر کیږي، په هغه کې ډېر حکمتونه وي. په روژه کې غټ حکمت دا دی چې د انسان د ایمان قوي کی، او انسان همیشه د خپل فکر خپل سوچ کې دا خبره د ده موجود وي چې الله رب العالمین ما ویني، او الله رب العالمین په ما باندې خبر دی څه چې زه کومه څه وایم. بلکه د الله رب العالمین علم دومره محیط دی چې پر هر شی باندې هغه محیط دی. په یو توره شپه کې که یو توره ډبره او پر هغه باندې یو تور خصمان هغه روان وي، دا هم الله رب العالمین ویني. دې د وجې سه انسان هغه د روژې په حالت کې ده ته موقع ملاویږي چې دی خوراک هم وکړي، څښاک هم وکړي، خو د هغه باوجود دی نه کوي. ولې نه کوي؟ ځکه د الله د توحید د وجې سه دوی الله رب العالمین ما ویني، او زه په دې باندې مکلفه یم، نو دی د خپله روژه نه خرابوي. دې د وجې سه که موږ دا وایو چې روژه انسان ته د توحید درس ورکوي، د الله رب العالمین د معرفت درس ورکوي، د الله رب العالمین د عبادت درس ورکوي، نو په دې باب کې د روژې او د الله د توحید ډېر ربط او مناسبت هغه معلومېږي. بالکل، لکه څنګه چې الله رب العالمین وایي چې کل عمل ابن آدم له الا الصيام فانه لی وانا اجزی به. رښتیا هم ډېر مهم ربط دی د توحید او د الله رب العالمین د یووالي او د روژې. همدغرنګه مولانا صاحب محترم، مونږ د الله رب العالمین یووالي او توحید ته اشاره وکړه، که د دې اهمیت راته ووایي چې توحید څه اهمیت دی زموږ او ستاسې په زندګۍ کې، د دې لیدونکو په زندګۍ کې؟ توحید دا د انسان د ژوند خلاصه ده. بلکې الله رب العالمین قرآن مجید کې دا فرمایي چې دا مځکه کې چې دا څه انبیا ما راستولي دي، دا مو د دې دپاره راستولي چې په دې مځکه کې د الله توحید عام سي. توحید څه ته وایي؟ توحید دې ته وایي چې بندګي عبادت دا پکار دا ده چې یوازې د الله رب العالمین دا وسي، په دې کې هیڅ قسم بل څوک شریک نه سي. دې د وجې سه قرآن مجید کې الله رب العالمین رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي ولقد اوحی الیک والى الذین من قبلک لئن اشرکت لیحبطن عملک
و اي رسول الله صلى الله عليه وسلم تا تا استاذ مخک ام انبیاء و رسولان ته موږ دا وحی کړی دی کچیر تاسو انبیاء زما سره په شرک وکي د عبادت او حساب بل چاته ورکي استاذ عمل بم برباد دي دوی صدا در ټول مهمه خبره ده هر مؤمن هر مسلمان ته په دې سوچ او فکر کول پکار کته دا غواړي چې ست عمل قبول سي او ته دې جنت ته ورسېږي دا هغه اولنۍ او اخرنۍ شرط دا دی چې ته به د توحید په ځان کې راولې او د هر قسم د شرک څخه به ځان بچاوې ځکه د شرک په باره کې الله رب العالمین د اټل فیصله ده ان الله لا یغفر ان یشرک به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء گناهونه دا د دې ډیر اقسام دي د دې ډیر انواع دي د ټول څه خطرناک بيماري خطرناک ګنا هغه شرک دي دا په بارک د الله فیصله ده چې کوم انسان شرک وکي د دې مغفرت زنه کو نور ګناهونه چې دي هغه زنده شي ګناهونه دي چې د انسان او د الله درمنځ دي هغه په توبه باندې په استغفار باندې هغه انسان ته معافي او څنګه دا چې ګناهونه دي چې د انسان د یو انسان د بل انسان په مابین کې دي حقوق العباد دي تا پر انسان ظلم وکي دا غدي وینتی کړل دا غ حق دی وخړی دا غ مال دی واغستې په ناجایز طریقه دا دا د دې بدله به خامخا انسان ته ملاوي الله رب العالمین د دې مغفرت نکړي نو ما دا خبره کوله چې د انسان په ژوند کې توحید دا داسې حیثیت لري کلا د انسان چې بیل او بو بیل هوا ژوند نس کولای دا غس بیل توحید اسلام هیڅ فائدہ نست هیڅ عبادت نشته اسلام د دې وجه سره صحیح حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای و یو حق د الله دی پر بنده باندې او یو حق پر بنده د پر الله باندې دی بیا فرمای و دا حق الله سبحانه وتعالى على العبد تشری دا انسان د الله عبادت وکي خپل ځان کې توحید راوي دا الله حق دی پر انسان باندې او د بنده حق پر الله باندې دا دی چې کوم انسان په ځان کې توحید راولي او د شرک څخه ځان وساتي دا انسان الله رب العالمین بخشي دي د وجه سره هل اتاك حديث الغاشيه وجوه يومئذ خاشعه عامله ناصبه ځین انسانان به چې په دنیا کې به ځانون ډیر ستړي کړي پاکی به شرک کټ کړی قیامت پر ورځ باندې به الله رب العالمین دا ټول اعمال هباء منثوره او به ټول زایس بل اس به ځان ستړی کړی ا پښتانه وای وای هندو ستړی الله ناراض داس مسلمان د هندو هیڅ فرق نشته چې هغه نعوذ بالله د شرک په یو قسم کې مبتلا یا مزارو ته زیاده الله سما سوا د بل چا سدی سواړي د بلچا داسې عظمت په زړه کې راولي کله د الله عظمت چې دی د بلچا سره داسې بیریږي کله د الله سره چې بیریږي د بلچا محبت د بلچا سره داسې کې کله د الله سره چې نو دا ډېره مهمه نقطه ده دا روژه کې دا د روژې په غټو حکمتو دروس کې یو درس دا دی چې انسان د ځان سره د عهد وکي چې زبه د شرک او د ریاکاری د ټول شان سره ځان اغلی رقوم او د الله او توحید باندې بزان متصفه کوم بالکل شیخ صاحب محترم د توحید د رمدا د توحید اهمیت هم بیان کړل اوس بعضی آیتونه یا بعضی سورتونه په قران کریم کې دی خدایي خاص فضیلت راغله لکه سوره فاتحه شو یا درنګ نور آیتونه شو دغه د فضیلت د الله رب العالمین دی یواله او توحید ته پکې اشاره ده کاغه باندې لیک رڼا واچوي یقینا کوم جو ګورو قران مجید ټول فضیلت و باندې هر آیت فضیلت لري هر سورته فضیلت لري دې ویل فضیلت لري پر دې باندې عمل کول دا فضیلت لري خو د ځینی سورتونو کله تاسو اشاره ورته وکړه دا غو اضافي فضیلت راغلی سورته فاتحه ده ابو سعید المعلا رضی الله عنه حدیث مشهور صحیح بخاری کې موجود دی لأعلمنك أعظم سورة في القرآن نبي عليه السلام وتوفر ما يلا تشتبتاتا بالقرآن المجيد كي در طول عظيم ترين سورة تادر شوان وبيادة سورة فاتحة ورشوان قسم دا مختصر سورة دي خو بديكي كم مزامين ذكر سيوي دي
هغه د الله د توحید سره تعلق لري ځکه دا ډیر فضیلت لري دغه سورة بقرې آخرینی دو آیاتونه چې دي آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم فديك دا إيمان أركان ذكر سوي دي دا الله وحدانية ذكر سوي دي دا الله صفات ذكر سوي دي دا دي حديث مباركي دي دو آياته مباركي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي واي كم إنسان چه دي دو آياته تلاوت تشبه وكي نوای کفتاه دا د د لپاره کافی کیږي دا په دې اعتبار باندې کافی کیږي په دې شپه باندې الله رب العالمین د شر څخه محفوظ دی دا په ځنی علما وایي چې د دعا ته تلاوت انسان وکي وایي د کله ټول شپه چې د الله عبادت وکي کده چې اراده یې او بیان راپورته شي دغه سي آیت الکرسی سوال یو آیت دی او د دې دون فضیلت راغلی او ټول موږ ګورو د الله وحدانیت د الله صفات د الله توحید بیان سوی دی دغه سورة الاخلاص قل هو الله احد مختصر سورة دی صحیح حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای وای څوک د دې سورة یو ځل تلاوت وکړي ګواکې د قرآن کریم ثلث درېمه حصه مطلب لس پارې تلاوت یې په دې کې د الله رب العالمین تعارف سوی دی چې تاسو د کوم ذات عبادت کوئ دا څوک دی د دې درس د معوذتين او درس د قل يا ايها الكافرون سوره الكافرون فاغه مبارك یو صحیح حدیث کی راضی چې د دې تلاوت شو کوی کله د قران مجید سلرمه حصے تلاوت شو پاکم ټول د شرک رد راغلی دي نو کوم وګورو دا کوم سورته فضائل چې راغلی دي د دې ټول تعلق د الله رب العالمین د ذات سره الله رب العالمين ده صفات سردي ده الله رب العالمين ده وحدانيه سردي ده الله رب العالمين ده تعارف سردي او ديرو سورتو كي بدور بديرو ركعتو كي رسول الله صلى الله عليه وسلم ده سوره اخلاص بتلاوت كي سوره الكافرون سار اول ركعت كي سار كم سنت منزيد وركعت باول كي قل يا أيها الكافرون بدوام كي قل هو الله أحد تواف بعد كم دوركات أدا كير بعد كم دغ دور سورة تلاوتي دا ويترو بدوام أو بدريم ركات كم دغ دور سورة تلاوتي نو دي مطلب دادي بل كي يو حديث كي يو صحابي أغبى دا هر المانزكي دا سورة إخلاص تلاوت كوي نو یو بل صحابی شکایت وکړي چې دی همیشه مرتج منځ راکی نو دې صورت تلاوت کی یا د دې سمخ کې نور بل صورت تلاوت وکړي دا په آخر کې دا ورسره نو رسول الله صلی الله علیه وسلم پښتنه وکړي چې سلوه د دې پښتنه وکړي چې دی دا کار ولیکي نو هغه فرمایل چې په دې کې زما د رب تعارف سوی دی او زه د دې صورت سره محبت لرم نو نبی علی السلام ورته فرمایله چې الله رب العالمین ستا محبت د دې صورت سره د دې باعث جوړ کی چې ته جنت ته داخل کی الله رب العالمین ستا سره محبت آه بالکل مورس محترم د توحید موضوع شروع ده زمونږ استاد سی په ملکونو کې چې کله نه کله د غوی د زنکدن چاته راشي یا مرګ ورته رانږدې شي د زنکدن وخت په دې وخت کې ډېرې جزې پزې کوي خواته خلک مې او دا چغې فریادونه د خواته خلکو ته څه پکار دی چې د دې کوم کس چې وفات کیږي زنکدنو ته راغلی دې ته وکړي تر څو د الله رب العالمین توحید سره هغه د دې دنیا نه لاړ شي د مسلمان ټول ژوند د الله د توحید سره دی ماشوم چې پیدا شي ټول سمخ کې د هغه په غوږ کې اذان کیږي د اذان چې کوم کلمات هغه ټول د الله د وحدانیت کلمات دي دغه حدیث کې راځي وای رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وای لقنوا موتاکم لا اله الا الله وچ کم یو پتاس کې یو څوک وفات کیږي زکندن پر راځي نو هغه تلقین کوي د لا اله الا الله لا اله الا الله مطلب یو څوک وفات کیږي د دې دا چې یو څوک فریاد کوي او د دې اظهار کوي چې غم غصه او جزع او د مصیبت او د مشکل اظهار کی دا هیڅ فائدہ نه لري بلکې د رسول الله صلی الله علیه وسلم امر دادی
ستاسو دی دا کم کس چې زکندن دی دی ته د لا اله الا الله بار بار دا ورته وایاست د هغه په خوله کې ورکوئ او هغه ته هم وایاست مړي ته وایاست ته د دغه کلمات وایه دې د وجې څه د دې فایده به څه شي فایده یې رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر کړې ده زه دوو نقطو ته اشاره دلته کول غواړم اوله دا چې یو خو شیطان په دا وخت کې راځي ځکه هغه د انسان ازلي دشمن دی ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا الله رب العالمین دا امر دی چې دی ستاسو سره دشمني کوي تاسو په دشمني باندې ونیسي په دا وخت کې راځي انسان ته او انسان باندې دا دین ګډوډي حالانکه انسان به ټول عمر د الله عبادت به کړي توحید به په ځان کې راوستلی نو په دې حالت کې هغه په هېڅ څه باندې دونه نه ناراضه کیږي کله الله د توحید په دې کلماتو باندې او خاص کر په دغه کې چې راځي حدیث کې من کان آخر کلامه لا اله الا الله دخل الجنه بالکل دا کوشش کوي چې دینه واړي او دینه واړي ځکه دی په دې باندې خبر دی چې د انسان په دې دنیا کې آخري کلام آخري خبرې کچیر د خله باندې دا خبره جاری چې لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله نو دا د دې سبب چې دا انسان جنت ته ورسي او زه خو ټول عمر پر دې باندې لګیام چې در جهنم یې ورسوم وغه آخري حمله چې دا غدې په دې وخت کې کوي بل مهمه خبره هغه دا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي صحیح حدیث کې چې لا يموتن احدكم الا وهو يحسن الظن بالله وای تاسو پر تاسو د مرګ ناراضي مګر په دې حالت کې چې تاسو د الله په باره کې شک ګمان کوئ او دا د شیطان دوم هتیار اول هتیار دا دی چې د دس کلمات یې رکی د لا اله الا الله دوم هتیار دا دی چې د بد زنه کې او د ته په دا وخت کې هغه عملونه ور په یاد کې چې هغه د هر انسان ګناهونه کړی په دې دنیا کل بني ادم خطا نبی علیہ السلام فرمایي چار بني ادم سه گناهونه کیر مگر بهترین گناهګار انسان هغه څوک دی چې هغه توبه بس نو په دې حالت کې په ځکندن په حالت کې شیطان راضی او انسان ته هغه د گناهونه ور په یاد دا دې د پاره چې دې د الله په باره کې بد زنه کی چې او تا خدا دا گناهونه کړی دي او اوس الله سره ملاقات او رواني الله به صدر سره وکړي ډیره د سختی معامله به در سره وکړي نو نبی علیہ السلام په دې حالت کې د زکندن انسان والا ته دا حکم ورکړي چې ته شک ګمان کوه ځکه په دې باب کې مستقل ډېر آثار راغلي صحابه کرامو به دا طریقه وه چې یو دوست یو ملګری یو څوک به وفات کېدی به قاعده به راتلله هغو ته به دا تلقین ورکوي چې شک ګمان کوه الله به الله رب العالمین ډېر رحیم ذات دی ستا سره به ډېر د رحم والا معامله کوي نو دا ډیره مهمه هغه نقطه ده چې یو مړی هغه دې ته یو د چا چې زکندن کیږي د ټولو نقاطو او د خبرو ته د فکرې زه به آخري کلام بار بار به دا وایم چې لا اله الا الله لا اله الا الله دا ټول د توحید کلمات دي دا غسل الله په باره کې به شک ګمان کو او بل حدیث کې دا هم راځي نبی علیه السلام فرمایي چې الله رب العالمین دا فرمایي حدیث قدسی دی چې انا عند حسن ظن عبدي بي زبد انسان سره هغه معامله کوم چې دې زما په باره کې هغه ګمان کوي عند ظن عبدي بي عند ظن عبدي بي فليظن بي ما يشاء نو چې څنګه ګمان دې کوي زما هغه معامله ورسره کوم دې د وسب انسان ش ګمان کوي یو بل خبره ته دلته اشاره کوم رئیس محترم کله نه کله یو څوک چاته تلقین کوي د ځن کدن وخت کې هغه وی لا اله الا الله داغنه ورسته نور خلک داسې وی چې راکه داسې خبرو کې دا سړی خوله باندې بیرته بیا بل خبر راځي لا اله الا الله ورسته نو دی وخت په کار د چ بیا ورته تلقین وشي تلقین دغه ته وایي چې بار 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 یو خبره بلم د مورئس محترم دغه وخت کې په دې د کوم غم او د کوم تکلیف ور باندې غم نه بلکې تکلیف ور باندې وي د ځن کدن خپل یو تکلیف وي په دې وخت کې کدا کل یو ځل لا اله الا الله وي بار بار تلقین کله نه کله د خپل خبرونو د نور خبره ته اړکې چې نور خبره وکي نو ځین علما کرام وایي چې دی وخت کې ورته کلا اله الا الله ویره پوه شي چې نور ور باندې سختي غن بیا به ورته بیان دغه کوي چې زور ور باندې نه راوړي تر څو چې شیطان ورته بل څه خبره خلی ته ورنولي چې لا اخر خبره بر نه شي یو بل اخري پښتنه کوم زمنګ د پروګرام وخت کم دی ختمې دوره دی د توحید بارکی ته د مشرانو ته
یا درنګه مربین چې څوک دی غوی ته څه وصیت لري څه پیغام ورته لري چې د پیغام تلویزیون دلاري چې هغه خپل کشران څنګه په توحید باندې تربیه کی زما پیغام د دې کوم طریقې چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا و چې صحیح بخاری کې حدیث موجود دی چې یورز عبد الله ابن عباس رضی الله عنه او سرو او دی په سفر باندې روانو نبی علی السلام ورته فرمایله چې یا غلام انی اعلمک کلمات اے ماشومه اے الک زی سو خبره ته درشه اوس دی حدیث دا معلومیږي عبد الله ابن عباس رضی الله عنه غالبا په دا وخت کې د نو د لس کالو په عمر کې دی او دا کمی کلمات چې نبی علی السلام ورشیده ټول د توحید سره تعلق لري ورته فرمایي چې احفظ الله يحفظك تدا الله حفاظتك الله رب العالمين مستا حفاظتك انسان دا الله حفاظت سن کولایس دا الله دا اوامر حفاظت دا الله دا نواهی الله چې په سما سبان دي امر کړی هغه وک دا الله دا امر حفاظت دا الله چې د سم سم نه کړی هغه مکه و دا الله دا امر حفاظت دا دی په بدل کې او دا دی په بدل کې به الله رب العالمین ستا حفاظتك په دنیا کې به دی دا یو مشکلات او مصیبتو د مرګ او د زخمو د دې شان سره به ته مخامخ کیږي په دې باندې به الله رب العالمین ستا حفاظت کوي ځکه چې تا د الله د امر او د عمل الله رب العالمین د امر حفاظت کړي دومره خبره دا ورته وکړه چې وعلم ان الامه لو اجتمعت على ان ينفعوك بشيء لم ينفعوك الا بشيء قد كتبه الله لك دا خبره دا ماشوم دور شوه ده چ الله رب العالمین د انسان ټول ژوند دغه په تقدیر کې په لوح محفوظ کې لیکل دي په کتاب دی نه راز دا پخته یقین او دا عقیده ځان سره وسات کله ټول دنیا دا وګوري چې تاسو یو فائدہ ته ورسی چې الله رب العالمین ته نه لیکل هغه ته نه رسی کله ټول دنیا را جمع سي او دا وګوري چې تاسو دا یو شر در ورسی چې الله رب العالمین ته نه لیکل دا ته نه رسیدل زکه قلم اغه او تسوي دي او صحيفه اغه برامن وجفت الصحف ومطلب دا دي چې دا زړه پیغام تي وي او کتونکو د کورو بشرانو پلرونو ته دا پیغام ورکوم چې تاسو خپل ما شومان خپل زامنو ته د کشروالي سره توحید د مسائل روشه زکه په کشروالي باندې چې دي د توحید د مسائل باندې خبر سي نو اغه انسان په ذهن کې په زړه کې اغه پاتیش اغه نقش کیږي د دې وجهه دا ډیر مهمه خبره یعنی زمونږ د عام خلکو چې کومه نظریه ده چې ماشوم په څه پويږي چې زه ورته وخم دا نظریه غلطه ده باید چې په کوچنیواری کې ورته اغه کوم چې د الله رب العالمین وحدانیت دی او یو والد اغه ورته یا چې مولوی صاحب محترم موضوع خو ډیره اوږده ده او ډیره خوندوره موضوع هم ده خو زمونږ د پروګرام وخت په دې باندې پای ته رسیږي نو د دې وجه نه د ګرانو لیدونکو کتونکو نه په دې ځای باندې موږ اجازه غواړو موږ سره مولوی صاحب احسان الله ساجد په استودیو کې د توحید مهم مهم مسائل را ته بیان کړل الله رب العالمین موږ تاسو ته د عمل کولو توفیق راکړي او صلی الله وسلم علی خیر خلق محمد و علی وصحبه اجمعین شام مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک